جناب السلام علیکم بخیر علی او هر کلی دا عزیز خیل چارسده دی او د سیلاب دا صورتحال دی ساس په مخ کې دی د سړک دغه غاړه چې کومه ده اب مکمل بچتا او دی خواته خربلې تر ته چې کوم دی نو مخامخ تاسو ګورئ د اوبو بهاو اوس هم لږ شاید تیز دی دې خواته اوبه روړیدلی دا د جندي سیند طرف نه روړیدلی دي ګورو چې څه حالات کېږي مخکې اوبو سطح تیزیږي زیاتیږي او که نه نو ګورو به مخامخ چې تاسو ته کوم صوبیدار لرې لرې ښاري دغه د جندي حدود دی زمونږ ته دومره یقین هو نو چې را دې به راوړي ځکه چې جندي ډېر زیات کولو دی هغې وجه دا وه چې هغې اوبه زیاتې جذب کولی شوې یا هغې کیپیسیټي زیاته وه خو د هغې باوجود هم دې خواته کورونه تقریبا ټول ډوب دي دا تاسو وګورئ جندي طرف ته به ځو هلته به هم حالات معلومو دا تاسو وګورئ دا د خربلي حدود دي څنګه چې موږ وایي د سړک یو غاړه مکمل ډوبه ده او بلې غاړه یعنې دې غاړې طرف ته اسم نشته دې د وجې د خلکو املاکو ته هم نقصان رسېدلی مخامخ تاسو سولر سیستم هم کتی شي د دې علاوه کورونه دي بعض همداسې چې کچه دي هغې ته خطرې دي دا د جندي اوبه دي چې روړېدلې دي دا تاسو وګورئ جندي د وجې بېګا ټوله خلکو شپه سمیت زما په ویښه تېره کړې ده صرف د اوبو د وجې خو هغه فلحال اوسه پورې حالات کنټرول کې دي دغه خوا خلک خو خراب دي خو نارملي حالات کنټرول کې دي نو راځئ جندي طرف ته مخکې ځو څنګه چې جناب تاسو مو وویل په ابتدا کې چې بېګا ټولو خلکو شپه په ویښه تېره کړې ده صرف د جندي د یارې د وجې او شاته تاسو زما کتی شئ چې حالات د قابو نه بهر دي نن ورځې هم اهم ورکړې ده چې ماښام پورې که څه ونشو نو بیا څه نشته نو ګورو به چې څه به کېږي زه تاسو بوزم جندي طرف ته راځئ چې ځو بنیادي طور زمونږ د بازار عزیز خیل میره خیل پینده خیل د دې خلکو مسله جندي طرف نه چې جندي پرسکونې بیا څه نه بېګا خیالې ډېر زیات تیز و درې سواد چې کوم دی هغه ډېر لوی تبهي کړې ده بېګا ټول شپه خلک جندي طرف ته تلل راتلل مونږ پکې هم ناستې لسنی مو څه کم یو لسو کې چکر لګول هغه وخت کې هم پر سکون ما خلکو ته وویل چې زه رالم ما چې په قلار شی اسم نشته چې کوم کورونه اوچت دي هغه صحت پورې بچ دي خو بیا هم لږ ډېر خوبو کې گیر دي لکه زه چې اوس کوم محکوم سر تېرېږم دا تاسو هم کتی شئ دا هر یو کس د ځان معلومات دپاره روان دی جندي طرف ته زم روان یم دا تاسو کتی شئ ولاړو فصلونو ته هم تقریبا څه چې ډېر زیات نقصان رسولې خلکو دا یخنې فصلونه کرلي وو بیا هغې خو له بیخي برباد کړي دي تاسو جوارو پټي ته وګورئ دا هم پکې ډېر حد پورې خراب شوی دی یا تاسو کتی شئ د سړک نه دې غاړه دا ټول د سبزیانو پټي دي او هغه د اوبو خراب کړي دي دی کې ټول بس د یخنې فصل کرلی شوی چا چې ساروي چا سړی دی یاګانې کرلې وي هغې مله ټولې خرابې کړي دي زه دا تاسو پخپله کتی شئ دا سړک باندې اوپر وړې کوم چې ما تاسو وایي چې اوچت کورونه بچ دي چې کوم ښکته دي هغه یې ځپلې دي دا تاسو وګورئ دا تاسو وګورئ بازار طرف ته چې کومه محله ده مسلم محله هغې راګیره کړې ده دا تاسو وګورئ هغې وجه دا ده چې دا جندي سردا علاقې ډېر زیات نږدې دي نو ما چې څنګه تاسو ته وویل چې یاره د سړک یو غاړه هغه مکمل ډوبه ده بله غاړه بچ ده نو هغه دقه ده دا تاسو په خپلو سترګو وګورئ جناب دغه حالات دي جندي دا غاړه بالکل ډوبه ده اوس به زه تقریبا د جندي سیند ته ورنږدې شوی یم د هغې پوزیشن به هم زه تاسو ته ښیم جندي سره نږدې چې کوم دواړه اړخه دي هغه هم ډېر متاثره شوي دي او لرې چې کوم ښي طرف ته اړخونه دي هغه مکمل بچ دي په دې شه دا کورونه څنګه چې تاسو ویلو چې کوم کورونه اوچت یا بچ دي چې کوم لږ په ښکته جوړ شوي دي نو هغې وخلي دي او د هغې ثبوت ده مخامخ دی ستاسو زه جناب جندي تر ورسېدم او زه وینم چې د جندي بهاو هم ډېر زیات تیز دی د هغې وجه د منډه هیډ ورکس هغه راماتېدل دي نن ورځې اهم ورکړې ده راځې ستاسو ته د جندي د حالات ښیم زه ور ورسېدم جندي ته دا نور پرس فصل دی هغې هم برباد کړی دی دا تاسو کړی شئ دا د جندي سیند دی دا وګورئ د اوبو بهاو ته وګورئ
اتچ ما سنگوی د جندی بہاو ډیر تیز شو دی دا اوس بر پول تخیجو دی خو ته تاسو ګر تاسو ته مو میچ فصلونه پر بات کړی دی او بہاو یې خو کافی تیز شو دی نو دا اوس پول تخیجو د پول نه بس تاسو دی نظر ہے دا ګر جناب دا جندی سند دی د دې د حدود چې دا ډیر زیات کلو شو نو زمونږ یقین نو دومره چې دا به خرابې کی خو هغه تاسو ګورئ ډیر زیات خرابې کړې دي او ډیر زیات راډک دی بہاو یې ډیر زیات تیز دی دا تاسو په خپل کتې شي زه بالکل داو کې جندي د پل د پاسه دې ختم وګورئ تاسو څنګه چې ما تاسو چې دا بہاو کم شي ویني نو یاره دا فی الحال موجوده او دغه نه به یاره کو هغه وجه دارا چې جندې چې څومره کولو د هغې نه زیات کیپیسټي کې پای کې اوبه راغلي دي تاسو ته ما وخول چې کوم آبادۍ طرف ته اوبه روانې دي هغه ګوټ مې هم تاسو ته وخولو او دا اوس زه دا وخت جندې په پول یم نو مخکې به ځو او مخکې به ګورو دا وګوره تاسو د اوبو بهاو بېګا چې موږ راغلو دومره تیز نو څومره چې اوس دی دا ځکه وایي چې نننۍ ورځ هم دا ډېر زیات اهمه ده د خطرې په لحاظ سره چې فی الحال خطرہ موجود ہے دا تاسو وګورئ د جندی پل پاس ہے بالکل څنګه چې تاسو ما ابتدا کولو چې خلکو املا کو ته هم نقصان رسېدل دن پای کې دام دی دا د لرګو یو ټال دی دا هم خراب کړی دی دا وګورئ دا بالکل د چوتی پل نه چې لاندې راکوس شي مین پېښور روډ ته نو دا لرګو یو ټال دی دا ټول خراب کړی تاسو کتی شي کافی نقصان شوی دی دلته کې هم د اوبو د وجه دوست مین پېښور روډ طرف ته زور روان تاسو خلکو ته ګورئ ځکه چې پېښور روډ بند شوی دی اوبو د وجې نو لازمی خبره چې اوبو د وجې بندې د خلکو د سیفټي دپاره بند دی نو اوس هغې طرف ته ورځو چې اخوا ته څه حالات دي که موټر سایکل یې هم ځپلي تاسو ګورئ انجنو ته اوبه ورغلي دي دا وګورئ جناب دا پېښور روډ ته زه نږدې شوم خو دا تاسو ته خپل غواړم دا وایي چې اوبه ټولې همدې خواته را روانې دي زه داسې کوم چې دا سپلای یې وباسم نه یاره نه وباسم راځئ چې ورځو په دې اوبو کې همداسې او اوبه خو کافي یخې دي دا تاسو وګورئ جناب په خپله وګورئ څه خلک تماشې راغلي څه د ځان د بچو لپاره راغلي دي او تاسو د حالاتونه مونږ نه بلکې زه خبرول غواړم تاسو چې دا حالات دي دا تاسو وګورئ پېښور روډ مکمل د اوبو د وجې بلاک شوی دی دا تاسو وګورئ دا وګورئ جناب دا دغه حالت دي مخامخ پته نه وي چې دا خلک څه دپاره راغونډ دي خو دا پېښور روډ دی دا تاسو کتی شئ مین پېښور روډ دی دا خلکو ته موټر سایکل هم پکې بند شوی دی دا وګورئ تاسو ډېر زیات حالات خراب دي زه کوشش کوم چې د فوټ پات ته ځان ور ورسوم پس چلولو نو که زه هغه مخامخ ځای ته ورلم جی یو آی والا رضاکار هم پکې ګرځي الخدمت والا هم پکې ګرځي او دا وګورئ دوکانونه هم وخلي دي دې کې ټول چې کوم سامانونه هغه هم خراب شوي دي دا تاسو وګورئ دا ټول حالات دغه دي مخامخ تاسو زه د فوټ پات ته پس چلول ځان رسوم نو بیا به ګورو که نه دا حالت جناب دا دی ایمبولینس پکې هم روان دی اے بی والا دا دې خوا ته تاسو ګوره مخامخ د خلکو دغه غوبل نه شي ویلې چې وجه څه جوړه ده ما خو جناب پس چلول دی فوټ پات ته ځان نه رسو او دا تاسو زما یو طرف تم کتی شي وہ حالات ګډوډ دي بل طرف ته تاسو کتی شي زه کوشش کوم چې لکه خلکو له ځان ورسوم چې دغه وجه څه ده نو دا ځکه په دې فوټ پات باندې زه ولاړ یم شاته پېښور روډ طرف ته تاسو دا رش کتی شي ډېر زیات خلک روتې دي هغې وجه دا چې سره د خپل ځان غم دي نو دغه د وجه روتې دي اوبه بهاو تاسو وکړه دا سماوم او زه پس چلولا دغه طرف ته لږ ځان ورسوم چې دا اخر دغلته کې وجه څه ده چې دا خلک دومره راغوندي زه له کوشش کوم هغه طرف ته ورتلو اوبه ډېرې وي نو بیا به راواپس شي ګینې نو زه به همدغه شان دی په دې اوبو کې روان یم هغه ځای ته ځان ورسوم چې هلته کې اخر چل څه دی دی فوټ پات باندې څه دی یاره ځکه نه ورسوم ځای کې ځای په ځای هغه ځای نه کړ شوي وي نو هغې یاره نه ورسوم ځای مه چېرته پکې اوبو کې پرو نه ځم نور څه وجه خو نه ده خو ورغه یاره زه به لږ پره شوم یو جیپ را روان دی Oh.
ډیر خراب دی ډیر زیات خراب دی دا تاسو په خپل کته شه چې حالات او هغه مسله جوړ کړی دا نو ګوره دا سي اوچتو غاړو ته وسنو یو زمایي قند چې دی باندې بنشي وی وی لکه په مخ کې دلو کوشش وکم ڈیر زیادی الٹا روٹ لو میں کوشش کو ہو دا زہرا نہیں ہو دے لرے اور محبر ادا رچے نہ یار راجے شیئر لکھو کوشش گزان اور رسو تار ڈڑی اوبر آ روانی دی پتہ نہیں لگی چہر بتی جوڑی گی سو کوئی بر اوبر برے وتے سو کوئی نہ روانی دی تیز دی ہو دل تجکم حالات زندہ خراب دی دے ہوتا داتا سو گر تا سما بار بار ہوئی چی املاک بالکل برباد شوی دی آغا دا دی داتا سو گرے دا خلکو املاک تا دیر کافی نقصان سے دلے او دے دکھ دو بودے بہت سنگا چل لے دا دا میں جوڑ اکڑا کا نشی دو گر خلکو دا غتے دیر زیاد نقصان رسول لے دے او دیر تیز دی خلق کافی تو بتا گورا دا جا کرے دیر کرے اے دی والے ایمبولینس دا سو گرے دل تک دو بودے بہت کو رٹولیو مفا بادے طرف تو روانی دی او دا شیخ پکلا بل خلق کو سی دیو دے پکے خپا سور باندی گرزی را گرزی دا گو رہے اے دی والی ایمبولینس پکے خراب شوئے دے او خرابی کی بزک اچھے زیادتر پا اوبو کی ڈوب دی داتا سو گو رہے او دے خود اوبو دے بہت آو گو رہے دا گو رہے جناب دا اے دی رضاکارو تو مسئلی را پی خشی وی دی یو خو ٹھیک تے خدایو ہے و تا خراب کردے دے دا گو رہے خلق کو لدی کے ور گئی خلقو تا موٹر سے کلی بندی شی وی دی آگا مہا مخو گو تا گو رہے دا گو رہے دا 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 او ہو خور دیر بد حالات دی دیر زیاد بد حالات دی دا دوست خیالی تر تتلی نشم مغی وجہ دار چی وہ بہاو ڈیر تیز دے نو زتلی نشم خیلی تتلو د پارو هغه وجه دار چې زته ز کنه شم چې خو بډی رضیات دی او کدا څه پغلا پلا پکې زما نو ډیر زیات وخت به تیر شي خو بیا به هم زه نور سم بل وجه دار چې رسکی والا نه هغه خیر زکا به پولیس والو یو حد بندی کړی د چراغې نه مخکې تیر نشي بیا ته لسیل تک ماته قبول کړی تیر لا پی ٹی آئی ٹائیگر فورس والا ام تاسو دا کتې شه دا پی ٹی آئی ٹائیگر فورس والا دی Oh my goodness. دیش نگر سی این جی پوری دل تو کو اخ پات نشتا یا نو ہائے خجنا دا سیلاب بارک فی الحال زما طرف دا اپ ڈیٹ دی دا پ چینل ماتا سدا ویڈیو اپلوڈ کلا دین الم فیس بک ہم لائیو رالم سنیک ایپ تم اپلوڈ کل ویڈیوز فیس بک ریلز بتے اس جوڑو ما نو فی الحال ہو دا اپ ڈیٹ دی تا اس تما او ہول نو دینا پس باقی گورو جس بتے جوڑی گی ہو اوب لارا روانی دی تا اس تما پورا ویڈیو پر ڈیٹیل سرو ہولا شاتم تاسو کتے شے چے سیلاب حالات خراب کڑی دی ماہام پورے ٹھے مرکڑ دے این بس وہ گرو جس بتی جوڑی گئی فی الحال زمانا ویڈیو بس تر دے حد پورے ما زیگر یا ماہام زبیات او سر ملاوے گم اگر پورے مالی اجازت را کے اللہ پامان